عالم څوک دی؟ د دین عالم. عالم دی ته وای چې الله پاک خپل ښکلی مبارک پیغمبر د کوم دین د رسولو دپاره دنیا ته رالیږلی دی چې ته دا قرآن او سنت خلکو ته ورسوه. قرآن هم واحد او سنت هم واحده. او د قرآن په معنا د خپل شاگردان صحابه خبر کا، نو چې کم د الله او د رسول پیغامات خلکو ته رسي، قرآن خلکو ته رسي، سنت خلکو ته رسي، د الله او د رسول راوړل شوی دین او احکاماتو باندې خلک پوهی، دقه ته عالم وای. د دین پوهی د لغت کې خو مطلق عالم دی ته وایي چې پوهی انسان، خو مراد ته نه دین پوهی چې کوم انسان د دین پوهی لري دا خو ډېر لوی کار دی. دا خو د پیغمبر وارث دی، دا خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم بشنجم دی کوي. او چې د الله پیغمبران کوم مقصد لره لېږلي دي او قرآن کوم مقصد لره لېږلی دی، دوی هغې کې لګیا دي واسطې د هغه خلکو ته رسوي. نو چې یو انسان د الله او د رسول خبرې بل ته رسوي، د الله او د رسول په خبرو بل پوهیي او هغه کار کوي چې څه له خدای پیغمبر مبارک را لېږلی دی، د رسول الله مبارک نه پس خو نه بل پیغمبر راغلی دی نشته او نه به راشي. په خپله رسول الله مبارک فرمایي وی زما خلیفګان به دا کار کوي. وی ستا خلیفګان څوک دي؟ وی چې زما حدیث یو بل ته اورئ نقل کوي او یو بل پې پوهیي. نو لوی مقام لري علما. زمونږ د دین په دې مشرانو کې یو عالم تیر شوی دی، حضرت امام مالک رحمت الله علیه. ډېر امامانو په دغه زمانه کې، امام خو مطلق مشر ته وي، پیشوا ته وي، چې خلک ورپسې وي هغه ته وي. خو دلته د امام نه مراد هغه انسان دی عرفي معنا چې چا د قرآن او د سنت نه د قاعدو مطابق مسلې رستی وي. نو دا ډیرو په هغه زمانه کې امام بخاري رحمت الله علیه خپل امام او مجتهد اسحاق ابن ابراهیم ابن راهوی ډیر علما تیر شوي دي په هغه زمانه کې. خو د دې څلورو فقه هغه مسایل چې د قرآن او سنت نه رسېدلي دي دا لږ زمونږ په دې دنیا کې زیات خواره دي. یو په هغې کې حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دی، دویم په هغې کې حضرت امام مالک رحمت الله علیه دی. امام مالک رحمت الله علیه ټول عمر درس په مدینه شریفه کې کړی. نیکونه د یمن نه راغلی دي، خو د پیدایش په مدینه منوره کې شوی دی او وفات هم په مدینه منوره کې دی. او د مدینه منورې چې کم قبرستان دی مشهور، خلق ورته جنت البقیع وایي، په دې نوم مشهور دی. نو په هغې قبرستان کې د اوسم قبر شته. دومره مبارک انسانو داسې ځای کې ولا الله د قبر ځای ورکړی دی چې د صحابو په دا میانس کې دی. زمونږ تاریخ لیکي وفاء الوفا باخبار دار المصطفى د علامه صحمودي کتاب دی. داسې نور کتابونو تاریخونو لیکلی دي چې په دې جنت البقیع کې کم و بیش 10,000 صحابه کرام دفن دي. 10,000 او ټول هم دغه علاقه کې دفن شوي. اوس خو په زمانه 1400 کاله تېره شوې ده، پته نه لګي. بعضې تاریخونه بعضې صحابه ښیي په دې نقشو کې هم شته او بعضې تاریخونه هم لیکلی دي هغې کې چې سړی په دې دروازه ورننوځي. اوس خو یې لارې بدلې کړي دي، خو پخوانی لارې چې وې چې په دروازه ورننوځي نو ښي طرف ته مخامخ د ګټو دیوال دی. د هغې دیوال سره خوا کې د حضرت عباس رضی الله عنه قبر دی، د حضرت حسن رضی الله قبر دی، او د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها چې کوم د حضور پاک کشر بیبي ده. داسې نورم پکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم بچی او نوسیب دفن دي. لږ چې بالکل مخامخ ورشي دا ښي طرف ته دي، مخامخ د ګټو دیوال دی، د هغې بالکل په ویښ کې د حضور پاک مبارک نه بیبیانې دفن دي. نه
داسې قبرونه هلته نشته لکه دا زمون قبرونه دا 10 غز او 15 غز او دا ډېر غټ غټ قبرونه دا په شریعت کې ګورې نشته. شریعت کې قبر دا دی چې غاړې به د ځمکې نه یو لیشت اوچتی او مینځ به داسې وي چې دا مینځ به اوچتي لکه زمونږ د ماهي پشت لکه زمونږ د خلکو د عام قبرونه چې وي. امام شافعي وایي اوارې ساتئ. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه او نور امامان وایي چې نه مینځ ولې اوچت ساتئ خو غاړه به د ځمکې نه تقریبا لفظ مې ورسره وي یو لیش اوچتی لکه زمونږ د خلکو د عام قبرونه علماء د خلکو ته چل خوله او پخې به نه قبرونه. نن سبا خو صاحب رواج جوړ شو ټوله دنیا خطر او قبرونه پخې د اور شی چې کوم په اور جوړ شوی شی دی او ته هغې باندې قبر جوړی لکه خښته شوه مثلا دا ګناه د ناروا دی او حرام دی. ته مړي له فایده رسئ که جشن کې مړي له دا تاوان رسئ تالم تاوان رسئ چې کم از کم 6,000 7,000 او 10,000 روپۍ په قبر لګې نو دا جومات کې ورکه او ثواب دی بابا ته وبخه دا مدرسه کې ورکه او ثواب دی بابا ته ورسو دا غریبانانو کونډو له ورکه یتیمانانو مسکینانو له ثواب وبخه سپې که ته بره ور باندې قبر پوخ جوړ کې سپې لاندې چې کم عمل دی عمل دی قبر کې دننه دی مړي له قسم په خدای اقه فایده ورکوي. بابا جی زمون خبره کوله حاجي صاحب رحمت الله علیه هغه زه تللی دغه حاجي محمد امین صاحب سوات ته د سوات والی صاحب سره ملاقات وکړ. والی صاحب راته وی چې راځئ ما ځان له قبر جوړ کړی دی او هغې قبر کې مال یو څو آیتونه ووایه څه د برکت ذکرونه پکې وکړئ ما ځان له قبر جوړ کړی دی. علما چې برالل د مخکې نه تیار کړی و قبر د ماربلو اعلی قبر دننه ټول ماربل نو بو به تل چې دی کې ماله ښه سړی و والي صاحب تلاوت وکړئ ذکر و اذکار وکړئ چې دا برکتي شي. چې قبر له مونږ لاړو نو ډېر ښایسته د ماربلو قبر یې جوړ کړی و ښکلې اعلی دننه ماربل لحد ښایسته مزیدار جوړ شوی. حاجي صاحب ورته وی وی والی صاحب قبر ځان له مه جوړوه ځان قبر له جوړ کړه ډېر هوښیاره خبره قبر ځان له مه جوړوه ځان قبر له جوړ کړه که قبر دې ځان له جوړ کو اعلی دې جوړ کو مزیدار دې جوړ کو خو ته ورته جوړ نه په خدای دا قبر به د لړمانانو د مارانو د چینجو جاله وی او که ته قبر له جوړ شوې زه نه ویم د دواړو جهانو مبارک سردار فرمای چې مړي پسې 3 سیزونه دي یو د ده وارثان د ده بچي دوستان یو د ده مال دولت غلام کټ وغیره یو د ده عمل دا دوه ته واپس راشي دا یو ورسره پاتې شي بچي او دوستان ته ټول واپس راشي او څوک پاتې شي عمل پاتې شي نوکر چاکر راغی کټ پوزې راغی عمل پاتې شو که عمل خد فایده که عمل تاوان دی نقصان نو که عمل دی خو او ته قبر ته جوړ وې او قبر د خټو مو د لوټو مو او خبر د خورو مو هر څنګه چې نو د جنت د باغچو باغچه وی زه نه ویم د بخاري مسلم حدیث ته رسول الله مبارک فرمای اما روضة من ریاض الجنه و اما حفرة من حفر النیران یا د جنت د باغچو باغچه ده او یا د دوزخ د کندو نه کند ده. هغه وی حاجي صاحب سترګې دې راله وغړولې اوسه پورې چې مې څومره علما راوستي دي ما له قبر ته کوز شوي دي تلاوت او ذکرونه یې پکې کړي دي او دعا یې راله کړې سترګې دې راله وغړولې نو قبر به ځان له جوړې قبر نو په سعودي کې قبرونه بس صرف سلي قدرې دي خیر داسې نه ده پکار لږ قبر چې دومره چې نښې باقي وي لکه ما چې راته ووایي داسې پکار ده دا غټ غټ قبرونه او دا ډېر خلک په قبرونو وروره غوړي مږي او څوک پې تیل مږي او دا پخ کړي وي او غلافونه لکه د خدای بنده دا فایده نه ورکوي دا د شریعت خلاف دی د دې نه پیغمبر مبارک منع کړی دی دا بزرګ دی ولی دی د خدای نیک دی هر څه چې دی د هغه خپل عمل به پکارېږي بعض علما د دې نه منع کوي خو نه اکثر علما وایي تلاوت ورته کوه
نفل کوه مړی پسې بخا مو علما ټول وایي صدقه کوه مړی پسې بخا قبر له ولزا د سنت او د شریعت مطابق نو مخامخ د حضور پاک نه بیبیانې دي داسې یو 2-3 غزه فاصله باندې چې لاړ شي نو بیا هلته لوڼه دي نو چې لږ دومره مخکې لاړ شي لکه دا ده چې ناست دی مخامخ دیوال چې زیات نه زیات یو 10-12 غزه نو حضرت امام مالک قبر دی دا هغه استاد دی حضرت نافع دا هغه قبر دی او بیا د امام مالک قبر دی نافع سر ته دی او امام مالک خپو ته یعنی د پیغمبر علیه السلام د بیبیانو سره او د حضور پاک د لونو سره داسې په 10-12 غزه فاصله کې قبر دی څومره مبارک قبر څومره مبارک او بیا په لږه فاصله کې داسې لږ چې ورمخکې چې د رسول الله مبارک زوی دی حضرت ابراهیم د هغه قبر دی هغې سره په لږه فاصله کې د رسول الله مبارک رضاعي مور د حضرت حلیمه رضی الله تعالی عنها د هغې قبر ګیر چاپېره ټول صحابه داسې مبارک انسان نو وفات په مدینه شریفه کې دی او پیدام په مدینه شریفه کې دی او ډېر لوی عالم نو په مدینه شریفه کې به د حدیث درس الله ورته کوم ځای نصیب کړی هغه ځای ورته الله نصیب کړی چې کوم ځای به عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه درس کړ هلته یو ستن ده استوانة السریر ورته وایي دې ځای کې به حضور پاک اعتکاف کوه او دغه ستن سره خوا کې ده بیبي عایشې د کوټې دروازه وه چې حضور پاک به دغلته اعتکاف ته ناستو نو عایشې صدیقې ته به یې وي پوزه کې راکړه نو هغې به وله ورکړه بلکې یو ځل وی رسول الله مبارک ته راته سر را دې خوا که په دروازه کې نو ما وله سر مینځلی دی د عایشې بیبي د کوټې سره خوا کې اوس د عایشې بیبي په کوټه کې د دواړو جهانو مبارک سردار دفن دی آرام فرما دی وسره حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه دی وسره حضرت عمر فاروق رضی الله عنه دی نو د امام مالک درس به د هغې د قبرونو مبارکو سره په داسې اندازه لکه 3-4 غزه کې فی روضة من ریاض الجنه نن ورته خلک ریاض الجنه وایي اوس پکې د 2 رکعاتو ټیم چاته نه میلاویږي مخکې به خلک ورتلل پکې به منځونه کول اوس خلک ډېر شوی دی او ډېر ورځي نو سعودي حکومت هغې له یو طریقه جوړه کړې ده موبایل کې به ځان له ټیمه له ټیم نو چې موبایل ورکې نو که په 2مه ورځ د ټیم راغی او که په 3مه او که په 5مه او که په 10مه نو بیا به د موبایل کې هغه ټیم وي نو ور به شي نو هغې به د لا ټیم وګوري نو اجازت به دله درکړي نو صرف 2 ته دې پرېږدي زیات نه خلق پکې 4 او 6 رکعتونه وکړي او بس یې بیا نور را دننه کوي داسې قیمتي ځای حضور پاک فرمایي ما بین بیتي و منبري روضة من ریاض الجنه زما د کوټې او د منبر په منځ کې چې کوم علاقه ده دا د جنت د باغچو باغچه ده ته چې پکې مونځ کې دا تصور به کې چې الله په دنیا کې دې د جنت باغچې له راوستم پروردګاره په آخرت کې مې د جنت باغچه نصیب کړه نو هلته به د درس حدیث کوم او دومره د مدینې منورې سره مینه وکړه چې دی به په مدینه منوره کې په سورلی نه ګرځېد حالانکې په سورلی ګرځېدل په شریعت کې منع نه دي په مدینه کې صحابه پکې ټول ګرځېدلي تابعین ائمه ټول په سورلی نن سبا چې موږ ټول په ګاډو کې ګرځو لیکن مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله علیه بوادر کې لیکلي دي چا په سوال کړی دی چې ولې په سورلی ګرځېدل ګناه ده څه ولې د په زړه کې محبت د صحابو نه ډېر اوسه ولې صحابه په سورلی ګرځېدل او دې نه ګرځېد د هغې په زړه کې خو د حضور پاک احترام ډېر و دونه خو د بل چا نو نو بیا هغه جواب ورکړی دی وایي دا دې ته عاشقانه مزاج وایي عشق د حضور پاک باندې د صحابه هم ډېر زیات و خو د هر چا په ذهن کې یو جدا مزاجي د استاد شاګردانی ټول یو شاګرد دی چې په استاد ځانم قربانوي هر څه کوي لیکن بل یو شاګرد لرې ناست دی دومره مینه شته خو دومره نه لیکن هغه بیا هم یو خپل عاشقانه مزاج لري د استاد مخکې سترګې اوچتې نه او سترګې ښکته کړې
د هر چا خپل جدا جدا مزاج دا د خپل یو عاشقانه مزاج دی په دې سوال نه کوي نو په سورلی به نه ګرځې نو چا ورته وی دا ولې وی د خپو د ګرځېدو نه مې خلاصي نشته خو چې په کومه خوره کې د دواړو جهانو مبارک سردار دفن دی نو مالک به په هغه خوره کې په سورلی نه ګرځي داسې عجیبه انسان او اخیری دور کې د مدینې نه بار نه وت ټوله زندگی په مدینه منوره کې اخره کې تیره کړې دومره عشق او دونه محبت اسې نه چې باروزم سارا نه بارو نه ځي بس چې مدینه کې رانه سوځي او رسول الله مبارک فرمایي چې چاله ځان له د مدینې مرګ خوښ که د قیامت پر اس کنت له شفیعا او شهیدا یوم القیامه د قیامت پر ورځ به زه د سفارش کوم د ده په دې محبت او مینه او نیکو اعمالو به زه ګوی کوم د خدای په نس نو چې پیغمبر تعالی د قیامت پر ورځ د خدای په دربار کې ګوی کوي نو دا خو کامیابي ده که او چې پیغمبر دله سفارش وکړي د دې نه اوچته خبره بله کمه ده نو ځان له د مدینې مرګ خوښول مرګ خو د خدای په خوښه دی خو ته به خپل سوچ او فکر کې او خپله مینه به کې او دا دعا به کې چې الله ایمان سره دا ټکې به وایې عمل صالح سره دا ټکې به وایې الله د مدینې منورې مرګ مې نصیب وګرځولی نه به ورته به او د حدیثو درس چې به یې کو یو عجیبه انداز به یو وینځ یې ساتلې وه هغې وینځې ته به یې وې چې څوک راشي او د عامې فقې د مسلې تپوس کوي ما ته وایي چې زر ورله روزم او که څوک د حضور پاک د حدیثو طلب کوي نو درسګاه ته یې لېږه جومات ته وینځه به راله صاحب یو سړی راغلی دی او د دین د مسلې تپوس کوي امام مالک به راووت جواب به یې ورکړه سړی به لاړ بیا به وینځه راله صاحب یو څو کسان راغلی دي او مسلو تپوس کوي رو به جواب به یې ورکړه سړي به لاړل وینځه به راله وی صاحب جومات د خلکو ډک دی درسګاه لبریز ده خلق په انتظار دی امام مالک بننوت غسل به وکړه او به لمبل هر ځل او بیا به قیمتي جامې واچول داسې قیمتي جامې چې د بادشاهانې اچي یا نوې یا استعمال شوی خو قیمتي دا دا مسلک دی چې د استعمال کم څیزونه دي د خوراک او جامنو په دې کې اسراف نشته ان الله يحب ان يرى اثر نعمته على العبد او چې تا چاله جوړه ورکړه او هغه واچي ته په خوشاليږي چې هغه وانه چې ته نه خوشاليږي نو چې الله جامې درکړي خوراک درک او ته استعمال کینو الله خوشاليږي او چې استعمال نه کې الله نه خوشاليږي دا خپل سوچ ته اعلی قیمتي جامه به واچولا او سبا پټکي به وتړه تاریخ کې راځي عمامه پټکي به وتړه او خوشبوئی به پزان باندې پورې کړه او په یو ښه شان کې شان و شوکت کې دبدبه کې به را روان شو نو د حدیثو درس به شروع ښه مزېدار نو چا ورته وی صاحب چې د عامې فقې د مسلې درنه څوک تپوس کوي نو دا تکلفات نه کې او چې څوک د حضور پاک د احادیثو درس دراشي او راځي نو هر وخت کې دغه تکلفات کې دی ورته سوی وی چې د حضور پاک د حدیثو درس لازم ما غسل نی کړي ما قیمتي جامې نه چولې ما خوشبو نه پورې کړي ما خشته پټکی نه والے او ما خپل شکل خشته نه جوړ کړي مال د رسول الله مبارک د احادیثو د خودلون حیا راځي مجلس مصطفوی د طالبانو ته وایم بچې ستاسو د حدیثو مجلس مصطفوی دی د پیغمبر مبارک حدیث پکې خودل کېږي اورېدل کېږي دا ډېر قیمتي مجلس دی د حدیثو درسګاه قیمتي درسګاه ده ټول د الله او د رسول خبرې دی او درود شریف دی بل څه نشته د الله او د رسول خبرې او په هغې طالبان ځان پوهیي او درود شریف د دې نه قیمتي درسګاه بله نشي کېدی مې ماله حیرت یو ځل درس کې ناست دی او رنګ یې بدلېږي را بدلېږي چې درس اخلاص کو شاګردانو ته وی راشه زما د عمله وګورئ لږ نو چې لمن یې اوچته کړه نو 14 کرته د املا باندې لړم ناستو 14 نری نری سوریو 14 کرته چکچی زر طالبانو لړم مړک ملې پړ سیدلې وا وی سه مون خو در باندې وختي پیشو
چې کله ستا رنګونه بدلېدل تا هغه وخت موږ ته ولې نه وې دا لړم به م زر مړ کړی وې دونه به یې نه وي چیچلې لړم خو کمیس کې ګیرو ملا خو ستا ملا پړسېدلې ده وایي د حضور پاک د حدیثو درس مې شروع کړی ما له حیا راتله شرمېدم چې زه هغه په میانځ کې پرېږدم او تاسو ته ووایم چې راشئ دا لړم مړ کړې دومره مینه دومره محبت ته حضور پاک سره او زما وروڼو د ایمان نښه هم دقه ده لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیه من والده وولده والناس اجمعین د ټول مور پلار او د ټول انسانیت نه مخلوق نه زیاته مینه به د رسول الله مبارک سره کې دا ستا د ایمان نښه ده پیغمبر سره مینه بس د هغې نښه څه ده دا خو هر سړی وي زما پیغمبر سره مینه ده مینه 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 خو دغه شی دی نو ته به زړه چا پسې ګورې نه ظاهري نښې ته به ګورې ظاهري نښې ته به ګورې نښه څه ده چې ستا عقیده د حضور پاک د عقیدې په شان ستا عمل د هغه په شان ستا اخلاق د هغه په شان وي ستا شکل د حضور پاک په شان او ته هغه دین خوښ کې کم دین چې د ما ښکلي مبارک پیغمبر راوړلی هغه دین چې ته خوښ کې او مینه د پیغمبر سره دا ده چې د هغه وارث سره مینه وکړي د هغه خلیفه سره مینه وکړي چې د هغه مشن چا جمع دی کړی دی او د هغه دین څوک امت ته رسوي ملا دی او که حافظ دی او که طالب العلم دی او که قاري دی دې سره مینه او هغه چار دیوارۍ سره مینه وکړي په کومه چار دیوارۍ کې چې د دغه ښکلي مبارک پیغمبر دین ښودلی کېږي او زده کېږي دا خو ساده پښتو ده خبره مې دې پورې کوله وروڼو چې دغه امام مالک صاحب یو ځل لګیا دی او د حدیثو درس دی یو نوجوان هلک راغی راتلو سره یې د خلکو په اوږو قدمونه واغېشتل مخکې امام مالک له راورسېد خلک حیران دي چې خدای دا څنګه بې ادبه دی دا ګورې ګناه ده زه تاسو ته م وایم او چې څوک راځي هغوی ته م وایم چې کوم وخت کې څوک راشي نو شاته به کښېني که داسې وه چې چا په اوږه قدم نو صف کې ځای و نو خیر دی کښېنه لیکن دا د خلکو په اوږو قدم اخیستل مخکې راتلل دا د ترمذي شریف حدیث دی واورئ آداب د مجلس په زده کوو حضور پاک فرمایي من تخطى رقاب الناس فقد اتخذ جسرا یا جسرا الى جهنم چې چام د خلکو په اوږو قدمونه واغېښتل نو جهنم ته ځان له پول تیار کړه پول دوزخ ته یې لاره جوړه کړه یو خو دې کبر وکړو تکبر دی دا دویم خلکو ته ضرر دی ورساو خلکو ته سپک وکتل بل توجه دی د خلکو ګډه وډه کړه تا ته ګوري خلک بل چې کوم استاد دی یا خطیب دی هغه تقریر کوي د هغه ډوله توجه هم ګډه وډه شو دا ناجایز شو دې سړي د خلکو په اوږو حالانکې د امام مالک درس بدو چې خلکو به سرونه ښکته کړي کأن علی رؤوسهم الطیور لکه په سر چې مارغه ناست که لږ هم سر ړقی مارغه تښتي داسې د ادب مجلس به مجلس کې ناست څوک دي ادب بني امام محمد پکې ناست دی امام شافعي پکې ناست دی داسې غوندې غرونه پکې ناست دي غرونه لوی لوی علما د زمانې سپینګیري مولا دی او دا دومره علما ورته ناست دي او څه شی ښودلی کېږي د پیغمبر مبارک احادیث ښودلی کېږي څه باټني یا څه ساینس یا څه الیکټریشن یا انجینیرنګ یا میډیکل دا نه ښودلی کېږي ټوله د پیغمبر نقشه ښودلی کېږي د حضور پاک نه محدث تاویږي را تاویږي او د پیغمبر چې څه نقشه ده او د پیغمبر کم شکل دی او کم باطن او کم ظاهر دی امت ته هغه ښودلی کېږي د ګیا د حدیثو درس دی دا سړي د خلکو په اوږو قدمونه واغېښتل مخکې راغی امام مالک ته وایي دا درس دی بند کا حالانکه زمونږ په کتابونو کې زمونږ د مشرانو اصول دا دي چې درس په خپل جاری ساتي هر څوک چې راشي راځي دی ته به خپل درس جاری ساتي درس به نه بند وی درس بند که بند دی که وی راپاسه امام مالک څه وی خدای سړی لیونی دی دا څه کوي ورپاسېده وی را ترغاړو زه ورترغاړم وی صاحب دا تندی دی ښکلو ښکل که چې قصه ختمه شي یا لکه دا تروغې که لیونی دا څو غلطی دی وکړې یو دی په ما د حدیثو درس بند کړ غټه بېادبي دی وکړه
دویم د خلکو په اوږو د قدمونه راواغېشته او دریم زه دې ځان ته پاسولم او را تر غاړه ورته څه چل شوی چې د چا وادي حج نه راشي سفر نه نو خلک ورته تر غاړه او بیا درې په تندي ښکل کړم چل څه دی سړی ورته وي حضرت دا غلطۍ ما قصدن وکړې د یو حرس د لاسه مې وکړې حرس مې دا و چې بیګا مې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوب کې ولید دې مسجد نبی مبارک ته رادننه شو ملګري ورسره او حضور پاک فرمایي من رآني فی المنام فقد رآني فإن الشیطان لا يتمثل بي چا چې زه په خوب کې ولیدلم زه یقیني ولیدلم شیطان زما په شکل نشي راتلی د په حقیقت کې ولید حضور پاک مې ولید ملګري ورسره دي او راتلو سره فورا تپوس کوي این مالک ابن انس امام مالک څه شو چا ورته وی صاحب هغه دی ناسته او درس حدیث کوي ستا په ګدی ناسته اواز کوي ورته تا ته چا وی حضور پاک ته غواړي تر پاسې دی ترعد فرائسک دا ولیدې رپېدل داسې رپېدې چې خدای ما ته به حضور پاک څه وایي الله څه چل مې کړی دی څه به وایي راته وی چې څنګه رانږدې شوې د دواړو جهانو مبارک سردار تا ته وایي مه یارېږه او ځان ته را تر غاړه باسلې دې سینې پورې جخت ونیولې او په دې تندي یې ښکل کړې ما وی خدایا کله به د امام مالک دغه سینې له خپله سینه رسوم چې بیګا حضور پاک مبارک ورپورې خپله مبارکه سینه مږلې ده او کله به دغه تندي له خپلې شونډې رسوم چې بیګا د دواړو جهانو مبارک سردار پې خپلې شونډې ایښې دي د هغه مبارکې لاړې پې پرتې د حرس ته وجې مې دا کار بس نشم ټینګېدی نشم چې دا کار سره وکړم اوس پیغمبر مبارک ځان ته را تر غاړه باسي او سینې پورې جوخ نیسي او په تندي ښکلی دا څه چل شوی د دنیا خلق دی په دې مخلوق کې مالداران او سرمایهدار او هر قسمه خلق ولې امام مالک دغسې را تر غاړه باسي او ځان پورې جوخ نیسي او ښکلی دا خو څوک هغه کوي چې مینه یې ورسره چا سره چا مینې را تر غاړه باسي او د سینې پورې جوخت ونیسي او چا سره چا مینې په دې تندي یې ښکل کړي نه ولې رسول الله مبارک ته پته ده چې زما مشن دې سړي په لاس کې نیولی دې ملا صاحب زه چې الله کوم مقصد د دنیا ته رالیږلی زه خو د دنیا نه لاړم زما خلیفه اوس دا دی زما جانشین دا دی هغه مشن به دې جمدې ساتي امت ته به هغه رسوي قسم دی حضور پاک د دې دین دپاره زه حیران په دیم چې خلکو صدر باندې شوي دي د علماء تندي ښکل کې مه کوئ بغض د علماء سره لحوم العلماء مسمومه د علماء غوښې زهریله دي غیبت د علماء چې کې غوښې دې وله وخوړې ایحب احدکم ان یأکل لحم اخیه میتا د خپل رور مرداره غوښه خوړل دې خوښ دي نه نو غیبت مه کوه غیبت د خپل رور مسلمان غوښې خوړل دي نو چې د ملا غیبت کې د ملا غوښې دې وخوړې او لحوم العلماء مسمومه د علماء غوښې زهریله دي زهریله چې دا دې وخوړې تباه و برباد شوې ته ځان د پیغمبر امتي ګڼې د قیامت په ورځ به سترګې څنګه لګې ورسره به درته وایي چې ده خو زما دین خوره د خو هر څه پرېښي و د خو په 4-5,000 روپۍ تنخوا لګیا و ستا په 1,00,000 تنخوا ګزاره نه کېده د په 4-5,000 تنخوا کې لګیا دی او زما د قرآن او زما د حدیثو خدمت کوي تا خو ځان له تجارتونه کول او بنګلې دې جوړولې د زما د قرآن خدمت کوه زما د پیغمبر زما د دین خدمت یې کوه د حدیثو ولې ظالمه دی خلکو کې بدنامه ولې بدنامه هیرونو یو ډاکټر چې څوک بدنام کی نو د هغه نه بیا علاج د څوک ځي نه یو ګلکار چې دی بدنام که چې وروره دی دیوال کوږ وي مال یې والي هغه باندې بیا څوک ګلکاري نه کوي یو انجینیر چې دی بدنام که چې وروره مال یې نقشه جوړه کړې وه خو نورو انجینرانو وی چې دی غلطه جوړه په هغه څوک نقشې نه جوړ غټ پروفیسر دی او چې هغه له خلک دی او تا بدنام کو چې وروره دا خو د ورځې لس وجني په خدای چې خیراتي ولا زه څوک ولا نه ځي چې مولا دې بدنام که څوک هغه ته نه نږدې کېږي دین ته نه زده کوي
وی دا چل دی دکې دا چل دی دکې دا چل هغه نه څوک دین نه زده کوي تاوان د چاته ورسو مولا ته نه دین ته دین له رکاوټ شوې قرآن و سنت ته رکاوټ شي تاوان د چاته و رسول الله مبارک ته دی ورسو د پیغمبر چینه روانه وه نهر دی مولا روان کړی تا نهر ته بند واچو ظالمه قیامت پر ورځ به رسول الله مبارک سره سترګې سینګ لګې الله سره به سینګ مخامخ ودرېږي د خو د الله قرآن خلکو ته جی دی مولا کې دا چل دی او د کې دا چل دی او د کې دا چل دی چلونه په مونږ کې شته که نه ولې نشته مونږ خدا نه وایو چې مونږ د ګناه نه پاک یو او ملایان د ګناه نه پاک یو ته چې کومه ډوډۍ خورې هغه سره مولا خوري که ته ارامه خورې هغه هم ارامه خوري او که ته حلاله خورې هغه هم حلاله خو ستا نه پیدا دی که نه ستا بچی دی ستا لمسی دی هم ستا د دې معاشرې دی که نه د بل ځای نه خو نه دی راغلی خو ته د ډن په منځ کې ولاړ هغې په غاړه ولاړ دې معاشره کې پیدا دی اسمان نه نه دی راغلی د خلفای راشدین ما دی یو ځل یو کس وی یاره جي زمونږ د مولا صاحب خو د حضرت عمر او د حضرت ابوبکر قصې مونږ ته کوي خو هغه پکې یو پوټی هم پکې د هغه خوی نشته لږ نصیحت ورته وکړه چې دا سوی خلکو ته چې داسې خوشې د ابوبکر او د عمر صفت کوي چې هغسې خوشې کړه ما وی امام د ابوبکر او د عمر په شان غواړي او مقتدي دی ورته څوارلسمې زمانې کېنولی دی ته ولا د ابو هريره او د بلال پشان مقتدیان پیدا کا امام بدل د ابو بکر صدیق پشان پیدا کا امام بدل حضرت علی شان پیدا کا مقتدیان د سوار لسمې زمانه غواړي سود خواره غواړي ګن کپان ټول ناستی مقتدیان ټول پيو کې وباچي مقتدیان ټول لاندې واړه باټینګل غربټ باټینګل لاندې واړه ټماټر غلبر غټ ټماټر تل دوکې داکې 2 نمبر شي په 1 نمبر خرصول نو مقتدیان د دجال د زمانه ما تکینولې دی او امام مانه د ابوبکر د زمانه غواړي دا کم ځای کې دي ابوبکر چې د کم قوم نه جوړ هغه قوم ته صحابه وایي صحابو کې جوړ شوی دی حضرت علی چې د کم قوم نه جوړ دی هغه قوم د رسول الله مبارک سترګې لګېدلې دي هغه قوم د پیغمبر مبارک سینې باندې غشي تنبولې د حضور پاک نه هغه سه مقتدیان پیدا کړي امام مانه هغه سه وغواړي امام کې ګوتې پیدا کې دا او دا خپل مون نه کې امام کې د دنیا نخره پیدا کې خپل جمع لنه دي امام باندې د دنیا اعتراضونه کې خپل د خلټ ور د کنزل ډکا ده امام کې لګي دا مولا داسې او دا مولا داسې او دا مولا داسې خېټه دې ټوله د ګن نه ډکا ده جبر د ګن نه ډکا ده مازغره ټول د ګن نه ډکتي ټوله درو ټوله غیبت مون نه کې سود خوره حرام خوره زمکه دی پردې نیولې دي دکانونه دی پردې نیولې دي منډې دی پردې نیولې دي مولا داسې مولا داسې مولا داسې دا ګوته چې بل ته مخامخ کې څوک تا ته راځي کېږي دا سلو ځان ته وګوره کړه دا شیطان تعالی په ذهن کې دا خبره چې شابه دی مولیانو پسې لګیا شه چې د دې خلکو تېړه تور شي تور چې دې مولا ته څوک نږدې کېږي نه څوک ته قرآن او دین نه زده کوي ظالمه قرآن ته رکاوټ جوړ شي قیامت پر ورځ به خدای دې څه جواب ورکړي او زه ځان ته م وایم او مولایانو صاحبانو ته م وایم دا ټولو نه مخکې ځان ته دا نصیحت کوم بیا مولایانو صاحبانو چې موږ له هم پکار دي چې موږ په معاشره کې ښه ژوند تېر کړو چې په موږ ګوته څوک ونه نیسي حتی الوسه موږ له ښه ژوند تېر کړو ښه اخلاق چې د پیغمبر وارث ځان ته وایم چې 100% نه چې یو 10% خو د پیغمبر خوی ځان کې پیدا کړم دا نه چې ګنې زه مولیان نه علما علم پکار څنګه تاسو عوام الناس لګي په مولیانو کې خبرې روباسه قسم په خدای نن سبا دغه مولیان نه لګیا دي او لوډ سپیکر ته ختلې دي او په نت ته ختلې دي او مولا پسې لګیا دي ته مولیان بیا دوم ده ټول په نت لګیا دی هغه مولا دا هغه مولا دا هغه مولا دا هغه مولا دا که پټې د مولا خپل خو دا بس شل خبرې پکې روباسي د خدای ظالمه د دین خدمت وکا مولیانو کې ګوته موا پرېږه دا کسو 10% د دین خدمت کوي شکر وباسا 1% هم د دین خدمت کوي شکر وباسا وعظ او نصیحت کوي شکر وباسا چې صرف په دې جمعات کې امامتي کوي شکر په وباسا د خدای ظالمه د دنیا حرام خلک یې هغې پسې ونخلا د دنیا په بدعات او خلکو سر د هغې پسې ونخلا د دنیا په شرکیات او خلک ورشه سر د هغې پسې ونخلا او د دنیا خلک په دې بازارونو یو ځای کې بربند ګرځي دا خلکو ته وښایه دا حرام د دې نه خلک بچ کا علماء تم درخواست کوم د ما واس چې ورکې د خدای دپاره مه سپکوئ یو بل او عوامو تم درخواست دی
چې لحوم العلماء مسمومه د علماء غوښې زهریله دي مې خورئ برباد بشئ او تبه او برباد بشئ علماء قدر کوي عزت کوي دا د پیغمبر مشن امام مالک ولې را تر غاړه باسي هغه ته پته ده چې زما مشن دې ملا صاحب په لاس کې نیولی دی او زما مشن به دا ملا صاحب خلکو ته رسوي واوره اوس چې امام مالک تا هغه سړي دا خبره وکړه او ورته څه وایي ای بچی چې تا دا خبره وکړه اوس زمام واوره وی د کله نه چې د حضور پاک د احادیثو مبارکو درس ته ناست یم په ما داسې شپه نه ده تېره شوې چې په دغه کیفیت مې د حضور پاک سره ملاقات نه شوی علما خو یو مقام لري نږدې یو عالم تیر شوی دی مولانا نصیر الدین غرغشتوي رحمت الله علیه الله په خوب کې لیدلی شاگردانو ما ته مولانا سربلن خان صاحب د نوي کلمه الله زمونږ د باباجي خاص دوست او هغه د هغه خاص شاګردو ما ته هغه په خپله ویلی دي وایي مونږ ته تپوس کړی دی چې سل کرته مې حضور پاک په خپله په سترګو په خوب کې لیدلی دی هغه به وایي ما ته مولوي صاحب وایي ښکلی سړی و مونږ بیټک ته به راغی مونږ سره به شپه کوله یو شپه نه دوه درې شپې به یې کولې رسېدلی سړی و الله ته د یو ځل ورغلم په دې اخري ورځو کې نو ما ته وایي چې یو سړی دی او هغه په اسلام آباد کې په ټلیفون کې افسر دی ما ته به محمد ادریس وی بیا به راته مولانا وی رستو محمد ادریسه وی ابل ورځ یو سړی راغلی په اسلام آباد کې په ټلیفون کې افسر دی ما سره راغی وی ما ته وی چې رسول الله مبارک مې په خوب کې ولید وی ما ته وی په خوب کې چې لاړ شه او په نوي کلي کې سربلن خان مولوي صاحب دې زما په سلام ووایه ما تپوس وکړه چې نوي کلي کوم ځای دی اخو د ټلیفون غټ افسر و هغه زمانه کې یو خوا بل خوا مې ټلیفونونه وکړل چې هلکه نوي کلي داسې نوي کلي چې سربلن خان مولوي صاحب پکې وي وایي چا راته وایي چې دا ثواب یې سره رالم ما سره ملاقات و داسې سړی نو ما ته غرغشتو باباجي به وی مولانا نصیر الدین غرغشتوي رحمه الله چې ما ته به مولوي صاحب وایه حالانکه خد حدیث استاد ته خلک شیخ صاحب وایي مولانا صاحب ورته وایي ما ته به بل ټکې نه وایه ما ته به څه وایه مولوي صاحب وایي مونږ ډېر راتنګ که چې صاحب دا ولې تا ته خلق خو د خپلو استادانو ته شیخ صاحب وایي شیخ الحدیث ورته وایي شیخ القرآن ورته وایي ته ولې مونږ منې کې وایي بس ما ته به مولوي صاحب وایه اخر چې مو ډېر را مجبوره کنو بیا راته الوي وی ما سره چې کلم د رسول الله مبارک په خوب کې لیدل کتل زما ملاقات ور سره شوی دی نو ما ته مولوي صاحب ویلي صاحب دا هم ستا به اوس هم ملایان بدي شي د مارونو علما یو مقام لري او مقام یې په څه دی په قرآن دی په قرآن الله فرمای قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون دې خلکو ته وایا ما د علامه شمس الحق افغاني رحمت الله علیه نه د دې ترجمه په خپل ډېره ښکلې اورېدلې ده قل هغه به وي قل دې خلکو ته ووایه تپوس دې وکړه څه مطلب چې دا ورته ته مه وایه چې ملا بهتر دی د دوی نه تپوس وکړه دا خبره بدیهي ده اسانه ده دوی به خپله جواب درکړي قل بل دی خدای دلایل ویلي دي دلته یې نه دي ویلي ووایه ورته تپوس دې وکړه ته په خپله حل سره تپوس دې وکړه دا خبره داسې ده لکه چې چاته وایې دا څه شی دی ورته وایه ما به په خپله وي دا چت دی دا شین څه شی دی بره به په خپله وي چې اسمان دی هل يستوي الذين آیا دواړه برابر دي استفهام انکاری دی او هغه څه وی د هغه الفاظ د الذين يعلمون والذين مليان وميان دا د هغه الفاظ برابر دي جواب مور کوه په خپله به درته وایي چې نه برابر نه دي ولې هغه ته قرآن درې دته نه زده هغه ته پیغمبر حدیث درې دته نه زده هغه قرآن او حدیث خلکو ته ښایي او د قرآن او حدیث خلکو ته نه ښایي هغه په احسن اسه عمل کوي دی په عمل نه کوي هغه ورته جون وقف کړی دی د ورته جون نه دی وقف کړی او بیا څه وایي انما یتذکر اولو الالباب عقلمن خلق نصیحت قبلی
نو علامه صاحب وی دینه دا معلومیږي چې څوک د امی او د مولا د فرق قائل نه دی چې فرق نشته نو دا عقل من نه دی دا څاروی دی يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات. اوهو رب العالمین فرمایي زه نه وایم ما نه تپوس مکوه يرفع الله الذين آمنوا منكم مسلمان له خدای په کافر درجه او مرتبه ورکړې ده والذین اوتوا العلم او بیا په مسلمان کې علماء له خدای يرفعوا الدرجات درجه اوچتې کړې. زما وروڼو خپلو بچو نه زه دا نه وایم چې زما قدر وکړه زما عزت وکړه ما ته مولا ووایه علم عام کې که نه خپل بچو کې یو یو پیدا کې په خپلو نسو کې یو یو پیدا کې علمو قدر وکړه عزت وکړه که خپل نه احترام وکړه په دې وجه د قرآن خدمت کوي د پیغمبر د رسول د سنتو خدمت کوي بس مینه ورسره وکړه احترام وکړه خپلې پیسې پې ولګوئ د خپلو پیسو کې د دې اجزانانو مسکینانو ایسې وکړې مدرسو له ورکې طالبانو له وظیفې ورکې ډوډۍ وله ورکې ځان ته یې را تر غاړه بس مینه ورسره وکړې که څه زیاتي تی کېږي درګذر کې د خدای د مخه هلکه دا پلانکې سړی دی نه نه خیر دا د مار استاد زوی دی که دې هر څه وایي ما معاف کړی دی وایي که نه وایي دا جي د مار استاد زوی دی دا ما معاف کړی نه جي دا خو د ما د مشر زوی دی د پلار یو وخت ما سره ډېر ښه کړي دي ما معاف کړی دی ما معاف کړی نو د الله د خاطر معاف کول کوی که مولانو به غلطي نه کېږي ولې به نه کېږي خیر دی عالم دی ورته ووایه پټ غوندې داسې بیا مه کوه ښه خو معاف کوه خلکو ته مه شرموه رسوا کوه ما دې باندې بس تاسو الله ته نږدې کېږئ کن عالما یا عالم شه او متعلما یا شاګرد شه او خادما یا خادم شه یا عالم شه یا شاگرد شه یا خادم شه ولا تکن رابعا فتح سلورم ما جوړېږه برباد بشي. زما دې خبرې مقصد څه شروع چې یو یو بچی دروازې دې زموږ د مدرسو له داخلو علم توقف کې عالمان حافظان کې د علماء خدمت وکړي د مدرسو خدمت وکړي په خدای دنیا روانه ده او تیره ده ابل شپه داسې ملاستومه نو ما دا مشران کتل په دې ذهن کې مې سوچ کو بیګا مې حاجي صاحب ارشاد صاحب سره دا خبر سار د مانځه نه پس کوله چې مونځ مو ما چې یاره زمونږ په دې کلي کې په مشرانو کې څوک پاتې لاړه ټول مشران دا جومات پر د سپین ګیرو ډک لاړه دا زمونږ بادر خیلو کندې دا یسیزه کندې دا دیدار آباد دا بانډا دا میروزه دا قطمن خیل مې ذهن ته راتلل څومره مشران او سپینګیري لاړل د دنیا نه ځمکه پاتې جایداد پاتې کور پاتې جومات پاتې بانګونه پاتې منځونه پاتې علما هم لاړل د دنیا دقسې موږ به ځو ځان نه پس ملغلرې پرېږدی ځان نه پس غیبت خواره مه پرېږدی د ځان نه پس حرام خواره مه پرېږدی د ځان نه پس ګند مه پرېږدی د ځان نه پس بدعمله مه پرېږدی د بچو ښه تربیت وکړې که ستا بچې په غلط طرف روان دی ښه تربیت ولو او د هلکانو ته مې د بچو ته مې زما دا هلکان ډېر خوښ دي دا کشر کول او زه علماو ته مې د دې نوجوانانو هلکانو سره ډېره مینه کوي دا زموږ ذخیره ده چې لوي شي دا وطن به دوی آبادوي دا پوه کې دا کشران دا بچي دا هلکان د علماو سره مدرسو سره قرآن سره دین سره شریعت سره حافظ سره قاری سره مینه کوي او ور سره خپل مور او پلار سره سپینګیري سره مور او پلار سره سپینګیرو سره قدر او عزت کوي په لاره ته مخکې مزه او احترام یې کوي نو دا څو خبرې مې ستاسو په خدمت کې عرض کړې او د خدای نه به زه سوال کوم زه خدا سوال د خدای نه کوم چې خدایا مالا نوسیرا کې عالمان نوسیرا لرای ما باندې خپل پلار زما والد صاحب ډېر غوسناکه مو تاسو ته پته را لیکن په خدای یقین وکړه زه اوس چې دعا کوم زما پلار ته کوم نو زه یو څو صفته د هغه مخکې کوم په دې منبر ناست یم یو صفت یې دا مخکې کوم مې الله تا ته پته و چې د هغه علم سره ډېره مینه دا تا ته پته
الله تا ته پته ده چې زه والې ټاکولې ما او په ما علم کړی. نو ما دا زوی د کالج کې او چې دې د کالج نه راووته نو ماته وي دومره خوشحاله و چې د حد نه کټ کې برنډه کې ناست او خوشحاله. مې خدای پاک د علم سره مینه وساتې، محبت وساتې. خدای زمونږ په نوسو کې زمونږ په بچو کې عالمان د دین پیدا کړي. ډوډۍ د خدای په لاس کې ده. زما قسم په خدای په دې منبر ده کې ناست یم درته په خدای په کور کې جمعې پر ورځ ناست یم چې دا سوچ مه کوئ من حیث لا یحتسب په خیال کې به نه تیریږي. الله به مو ضروریات څه کوي چې خواهشات هم پوره کوي. ډوډۍ به خدای ده. په خدای یقین ساتئ د ډوډۍ ودرېده. یا الله زمونږ په نوسو بچو کې عالمان پیدا کړي. یا الله زمونږ په نوسي عالمان وسي راله راکړي، عالمان بچي راله راکړي. الله تا ته مو لاس نیولې دی خدایه زمونږ کورونه د علم نه مه خالي کړې، زمونږ د زامنو کورونه د علم نه مه خالي کړې. پروردګاره ته نه ناراضي شي. خدای زمونږ پړونو کې د علماو د قاریانو د حافظانو مینه پیدا کړي، د جومات او د مدرسې او د جومات او د مدرسې چار دیوارۍ مینه پیدا کړي. خدای که موږ چې د عالمانو د نیکانو صالحانو بد ویلي الله مغفرت وکړي. یا الله بیمارانو له روغ صحتونه ورکړي، شفا ولا ورکړي، قرضداران د قرض نه خلاص کړي، زموږ د حلال او فراخه روزي نصیب کړي. زموږ یو ملګری و زموږ د دې محلې والته سرکي کې اوسېږي هاشم خان لالا، زموږ د مکرم خان لالا رورو ډېر ښه انسان. چې زه درته حقیقت وایم هاشم لالا ډېر ښه انسان و. هاشم خان لالا د زړه د اخلاص نه ورته دعا وکړئ چې خدای پاک یې وبخي، الله ورته د آخرت خوشحالۍ نصیب کړي او الله پاک یې ټولو وارثانو له صبر ورکړي. بل هم یو کس وفات و خو ما نه هېر شي نو انعام صاحب پېښور کې زموږ یو دوست کېړو دکان یې حاجات دي، الله دې ولا حاجات پوره کړي. دا جون کلي خادم استاد وفات شوی دی، الله تعالی دې مغفرت نصیب کړي. او د قطمین خیر او د کندي کوثر وفات شوی دی، الله دې مغفرت نصیب کړي او الله دې د آخرت خوشحالۍ نصیب کړي. زموږ په ګړی کې ګړی حمید ګل میا کې مولانا مجید ګل صاحب ډېر ښکلی عالم او ډېر ښه انسان وفات شوی دی، الله دې مغفرت نصیب کړي او الله یې ټولو وارثانو له صبر ورکړي. یا الله چې څومره بیماران دې روغ صحتونه او شفا ورکړي. د چا بچي نشته، زموږ بعضې مرګرو زامن نشته، دعا وکړئ د الله د اخلاص چې خدای پاک ولا په تقدیر کې اولاد ولیکي، زامن ولا خدای ولیکي، عالمان زامن ولا خدای ولیکي. چاته چې څه پریشانې دي پریشانې په خوشحالو بدله کړي. موږ مولیانو سره طالبانو سره چې څوک مینې کوي محبت کوي په جوماتونو کې ډوډۍ ورکوي، خدای د هغې بدلې ولا په دواړه جهانه ورکړي. زموږ د جومات ته د لرې ځای نه بعضې میلمانه راځي، خدای د خیر او برکت زندګۍ نصیب کړي، د مشکلاتو پریشانونو په امن کې وساتي او د خیر او خوشحالو زندگی نصیب کړي. رزق کې د ټولو برکت واچي. څوک ځمکې کوي زمینداران دي فصل کې برکت واچي، څوک تاجران دي تجارت کې برکت واچي، او کله چا نوکرۍ نشته صالح نوکرۍ ولا ورکړي. او زموږ د جومات سره زموږ د محلې د خلکو سره ګرد و نواز ته دعا وکړئ، د میلمنو خدمت کوي، الله دې ولې د خیر او برکت زندگی نصیب کړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.